کوي تاسو خپل رب ته توبهګار شئ ټول. دویم چا چې د ښې عبادت کړی دی مرتد شوي دي، دی قتل کوي، دی لرې کوي. فاقتلوا انفسکم، د ځان قتلولو نه مراد خپل وروڼه بایګان دي. ورور قتلول دا ځان قتلول دي. باقي د ځان قتل چې هغې ته خودکشي وایي، دا د بابا آدم علیه السلام نواله د رسول الله صلی الله علیه وسلم پورې په یو شریعت کې جایز نه ده. خودکشي دا په هر قانون کې حرامه ده، ناجایز ده، په هر شریعت کې ناجایز ده. نو مراد د دین هغه دي چې هغه د ښې عبادت کړی دی. نو چې کله تاسو داسې وکئ نو فتاب علیکم، اللہ برجوع کی پتا سبحان. دینا دو جانو سردار دا آقا نامدار دا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دا مبارک برکتم پتو لگے دا. گورئی موسیٰ علیہ السلام لاڑو کوئی تور تا صرف او صرف سلویخ رضولا کہ سلویخ او سرد دینا کہ حارون علیہ السلام یم پری خودیو او سلویخ رضی کی دند دندا دومره خرابه پالی کتابو کې راغی چې هغې شرک شروع. او موسی علیہ السلام جو ته کوم دین پرېښودی هغه دین یې مسخ کړو. قربان د شریعت محمدیه صلی الله علیه وسلم د دو جهانو سردار د آقا نامدار د محمد مصطفیٰ صلی الله علیه وسلم د دنیا نه د تلو 1400 کاله وشو. او الحمدلله موږ سره دینم په اکه شکل کې موجود دی، په کم شکل کې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم پرېښودی. دا یو غاړې ته رسول الله صلی الله علیه وسلم معجزه او برکت او کرامت دی، او بل غاړې ته د دې امت د علماو لوی قرباني ده چې هغه نسل در نسل دا دین خلکو ته صحیح راورسو. او دا بلوی نمک حرامی وی چې لکه په دې زمانه کې دا د قیامت علامون هم دا یو علامه ده چې یو سړی راپاسي او هغه په پخواني علماو بزرګانو باندې هغه پسې خبرې شروع کړي چې هغه دا دین صحیح نه دی رسولی. زه نن راپاسېدم انو زه په دین باندې ښه پوهېږم، او دا زه چې ثواب نه زما خبره ومنئ، دا به ډېر لوی ظلم وي. او یاد ساتئ زمونږ دا دین دا صرف نظریاتی دین نه دی لکه څنګه یهودیت او عیسائیت او نور مذاهب دي چې دا په المارو کې پروت دی، یو سکالر راشي هغه پسې ریسرچ وکړي او هغه ته څه نوې مسله راوباسي. نه نه نه، زمونږ دا دین دا عملی دین دی. 1400 صدای شوي صحابو په عمل وکړئ، تابعینو ته عمل وکړو، تابعینو په وکړئ، په تبع تابعینو ته عمل وکړو. الی یومنا هذا دا دین موږ سره صحیح را روان دی. که اوس یو سړی راپاسي ډېر لوی سړی وي او وایي دا ټول نه دي پوه شوي، زه پوهېږم، د هغه تحقیق به راوالې ځمکې له به یې راواچي چې ته نن د کوم ځای نه رالې. صحابه په یو خبره نه دي پوه شوي، هغه یو عمل نه دی. یو سړی راپاسي هغه وایي د ماښام په مونځ کې چې دی نو 3 رکاته نه دي 4 رکاته کوو. او بې معنی یاره په بانک کې تاسو ګوره اشهد الله اشهد الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله، نو ولې لا اله الا الله وایي؟ کلمه پوره وایي که نه؟ لا اله الا الله محمد رسول الله وایي. حالانکه محمد رسول الله ویل غلط کار دی، پوره کلمه وایي ونه نو. ولی دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم نم دقسې منقول را روان دی. یا سورې توبې مخې ته مفسر امام راضي رحمت الله علیه وایي که د هغې مخې ته بسم الله نشته دی، وایي دا د دې دلیل دی چې دا قرآن مجید صرف هغه زمانه کې عکس موږ سره موجود دی، چا کې دومره جرأت نشته دی چې د دې مخې ته بسم الله ولیکي. نو دا د دې اکابرو د بزرګانو د هغې لوی کرامت دی او دا غي لوی خدمت ته الله تعالی دې دا غي ټول قبور منوره مؤثر کیخه
ذالکم خیر لکم عند بار فتاب علیکم اللہ و رجوع کی پتا سمانے انہ هو التواب اللہ ڈیر توبہ قبل ان کے اور رحیم نے اللہ تعالی ڈیر رحم کئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی التائب من الذنب کمن لا ذنب له جو انسان توبہ واسلا دے سر دا سے دے داڑو گناہ نشتے لہذا علماء فرمائی کہ روزانہ سڑے ماسخوتن دکی گی دیر پا سچا معنی توبہ وباسی ولی دیر خالق ماسخوتن دی شوی دی بیا پاسی دلی ندی نو کدا دا آخیری دکی دلی انو دی پوری دا پا سچا توبہ وباسلا اللہ برتا غماب او مثلا دے پاسی دے سحر او دا غرمی پوری گناہونا اکرل او بیا دے مرشو دا بیگا مازغتانا پوری دا معاملہ خدای سر سپاشے وی دا پا دا باقی لگ وقت پاتے او یو روایت مارتا مخ کے بیلو استغفر اللہ الذي لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ یو سڑے جو مازغتانو دکی گی او دا پینز پیری وی حدیث کی رازی کدا دا گناہونا دا سمندر دا زگم رو منو اللہ بہتا طول معاف کر لیکن منگو دا کیب چی اللہ تا توبہ باز اللہ تا بخنا طول کل بنی آدم حتاؤن وخیر الحتائین التوابون نبی علیہ السلام وید رسول اللہ طول امتیان آگا چی دنو گناہگار دی دا آدم اولاد او بہترین آگا دے چاگا اللہ تسشی تو بگار شی بل انعام ذکر کئی وَإِذْ قُلْتُمْ اللہ ویاد کئی آگا ٹیم کہ تاسو یا موسیٰ اے موسیٰ علیہ السلام لن نؤمنا ہرگز من ایمان نراڑو لکا پتا مانے حتی دردے پوری نر اللہ چمینگوینو اللہ تعالی لرا جہرتا مخامخ کارا فأحزتکم الصاعقہ نقونی ستاسو لرا یو چع یو تندر وانتم تنظرون او حال لارے جتاسو کتا غیتا ثم بعثناکم بیا ما پورتا کتاسو لرا من بعد موتکم فز دا مرگ ستاسو لعلکم دا پار دی تشکرو جتاسو شکر ادا کئی وَإِذْ قُلْتُمْ یا موسیٰ لن نؤمن لکا دیرا موسیٰ علیہ السلام پیغام راڑو چی پیغام راڑو میکات لدی موسیٰ علیہ السلام سر اس تفصیل سر برازی او یا کسان تلیو موسیٰ علیہ السلام ورطوی دا اللہ تورات راکو دیوی موقع نمالو تا دمرا ناکارا خلقو دیوی علم منو کہ اللہ تعالی من پخپل مخ پا مخمانی ہوئی علکا آغستا سے وہی خریتا گورا پسارا شپیتا گورا تا گورا اوستا دی سترگو تا گورا ستاو زمان دا سترگی اللہ لی دیشی دی برداشت کولشی ما تا دا اللہ تعالی یو مخلوق تے نور لتا دی نور تا درسی تا سی لس بجو کی وطاو درے گا وطاو تا دا سی نیغو گورا تا نور تا پورا نشی کرتے نو تب دا اللہ سنگ تحمل کی موسیٰ علیہ السلام تا موسیٰ علیہ السلام میں اللہ تعالی دل غارم اللہ و تعالی لن ترانی موسیٰ با پا دنیا کے بدی سترگو نشی لی دے پا دنیا کے عالمی دنیا کے یہ تو موجود ہے پا دستر کو ماں نشی لی دے اقبال مرحوم وہی اقبال کہ اقبال میں اقبال نہیں ہے مانا کہ تیرے عشق میں دیدار نہیں ہے وہی اقبال دا ڈاکٹر علامہ اقبال کہ اقبال پدویم اقبال مانا دا قسمت اقبال نہیں ہے عام نے بل اقبال مانا دا مخامخ ملاوے دل وہی مانا علامہ عمان اللہ تیرے عشق میں دیدار نہیں ہے اللہ صاحب پا عشق کی دیدار نشتے گورا دی خلقو دی شیخانو دی مجاہدینو خانا شپیتک کالا اویا کالا جہادونو اکل چاہ اویا کالا اتیا کالا دا قرآن مجید درسونو اکل دا حدیث درسونو اکل اللہ اولی دا دا دنیا سے یارانی دوادری ٹتی پتیو کی دوستانے یارانی جوڑشی او دا اللہ نا خلق اخپلی زندگاہ قربان کرے
الله چاولی دا دنیا کې نشي لیدې او دا په پټ مخ چې دا دومره خلک ځان قرباني دا د خدای دلیل دی ښا دا د خدای تو دل میں تو آتا ہے سمجھ میں نہیں آتا بس جان گیا میں تیری پہچان یہی ہے تو چې زړه ته وګورم کنه نو زړه کې مې په سمجھ نه راځي بس جان گیا میں تیری پہچان یہی ہے اللہ سے پوشم سب پہچان دانے بل شاعر وہی تجلا تیری ذات کا سو بسو ہے جدھر دیکھتا ہوں وہی تو ہے وہی دا خدا استا تجلیات پا ہر طرف کی پا کم طرف نظر گردو اللہ بسنت تیخا انو اللہ چی دی داوی اللہ ویخا یو چغا پیرالا دی ٹول مڑشو چی موسیٰ علیہ السلام و قتل موسیٰ علیہ السلام یا اللہ تا دا بنی اسرائیل دا غوڑک کوم دی دا مولا اویا سرداران راوستی دی او تا دل تمڑک کردو انو اغای بوئی اغاسی پسڑی تو بنی اسرائیل خوڑی راڑک کومو اغای یاسیم ساڑے نماب کئینو چیزو ورشم بیا بغای کوئی خواہ او یا سرداران در اللہ پچل والمڑکل نو اللہ شم لول دی نو بلزا بانی مڑکڑیو کنا نو موسیٰ علیہ السلام لا سوچت کو نسم بعثناکم اللہ بیا ما جوندی کلی تاسو من بعد موتکم پس دمس تاسو نا پا دعا دا موسیٰ علیہ السلام لعلکم تشکرون دا پاری تاسو شکر ادا کئی بس ویز یاد کارڈیم آتینا اللہ وجہ منگور کا موسیٰ علیہ السلام لرا الکتاب کتاب والفرقان او فرقان لعلکم دا پاری تحت دون تاسو پا ہدایت مانی شئی ویز یاد کارڈیم قالا چی موسیٰ علیہ السلام لقومی قوم پلتا یا قوم اے قوم زما انکم بشکتاسو ظلمتم ظلم کرے انفسکم پزانن اخبرمانی باتحادکم العجل پنیسل استاسو دسخی لرا پخدای سرا فتوبن توبہ بازی الى بارکم پترف د خالق استاسو فقتلو قتل گئی انفسکم روڑا بائیگان استاسو ذالکم دا خیر لکم بہتر دتاو دا پارا عند بارکم پنیس د خالق استاسو پتاب علیکم نرجوعو کہ اللہ پتا سمارے انہو شاندار دا اللہ تعالی والتواب دا اللہ تعالی دیر توبہ قبل ان کے الرحیم دیر رحم کا ان کے دے ویزیاد کارڈم کل تم جی تاسو یا موسیٰ اے موسیٰ علیہ السلام لن نؤمنا ہرگز من باور نکو ایمان نراڑو لکا پتا مانے حتی در دے پورے نر اللہ جمعن ویلو اللہ تعالی لرجالتا خکارا فاحزتکم الصائقا نونی ستاسو لریا اچغی وانتم تنظرون آلہ نجی تاسو قتل اغیتا ثم بعثناکم بیاما پور تکلی تاسو جوندی بکلی من بعد موتکم پس دمر ستاسو لعلکم دپاری تشکرون جی تاسو شکر ادا کئی الحمدللہ رب العالمین کریم خدای تدر طول راضی شی اللہ دن فحال رحم کی خدای تقصیرات معاف کی اللہ کامل ایمان نصیب کی اللہ کامل رضا نصیب کی کامل تقوی را کی اللہ مونږ هر کار والے خدای په کوم چې راضي کیږي په کوم کارونو چې ناراضه کیږي خدای سره زموږ نفرت پیدا کړي الله موږ تخپل قربت او معرفت راکړي زموږ د درد څومره مشوره کاری الله ټول د دنیا او آخرت خوشاله ورکړي څومره مشران دي الله تقصیرات معاف کړي څومره انا نور دي ځوانای کې دین د لپاره برکت واجه څومره معصومان دي خدای عالمان با عمل کوي څومره زنانه دي الله دې دیندار او پاکباز ولري څومره طالبان ورونه دي خدای عالمان عاملان مخلصان کی اللہ تعالی خپل دین خادمان کی دنیا د دې خاتمه کی زموږ ناراضی شي صلی الله تعالی علیه و سلم محمد و علیه وسلم